دا ایمان او عمل صالح د دې اسباب دي. نو دای چې وای دلته چې د دې آیت نه استدلال کوي، نو دای استدلال د دې خطا دی. هغه دا دی جنت ته په دوه طریقو تک دی، یو دخول اولی باندې تک دی چې بالکل د عذاب نه خلاص شي او د ابتدا نه ور داخل شي. نو دا مراد دې آیات کې دی. دا په څه شي کې مراد دی؟ دې آیات کې دی. خو دا اسباب د دغه ایمان د پاره دی، ویم دا الله د رضا د پاره دی. الله خوشحالیږي په څه باندې؟ په ایمان او په څه شي باندې؟ عمل صالح باندې. دلته سوال راځي چې الله وایي چې چا کې ایمان او عمل صالح دی به سیده جنت ته ځي، نو ډېر خلک ایمان پکې دی او جهنم ته به ځي. نو موږ جواب وکړو چې جنت ته به ځي خو دغه مؤمنان دي چې په دخول اولي ځي، چې دغه ایمان هم صحیح دی او عمل هم صحیح دی. عمل صالح څه ته وایي؟ صالحات د صالحتون جمع ده. د څه شي جمع ده؟ د صالحتونو. او دا د هغو صفتونو نه دی چې دې کې اسمیت غالب شوی دی په وصفیت باندې. کتابونو کې تاسې ویلي کنه کله اسمیت په وصفیت غالب وي لکه دا شو. او صالح د صلح نه دی. صلح جوړښت او موافقت ته وایي. عمل صالح یعنی هغه عمل چې شریعت سره جوړ دی. تفسیر بیزاوی وایي پس صالح من الاعمال ما حسنه الشرع وصوره. عمل نیک انا دی چې کله شریعت و تخویلی ډیر نه دی ویلی بلکې خی ویلی دی. الله قرآن کې سنو وایي چې عمل د چا ډیر دی. الله وایي چې نیک عملی. عثمان رضی الله عنه چا ویلی عمل کله صالح کیږي؟ وای اخلصه چې اخلاص پکې. علی رضی الله عنه چا ویلی چا عمل نیکی؟ وای چې څوک د فرضونو د نوافلو خیال ساتي بس دلقي عمل نیک دی. معاذ بن جبل وای څلور شینه دي چې دا په کوم عمل کې راغلی نو دا نیک کوي. الله دې زموږ عمل کې راولي. علم یو، داسې نه چې په جهالت باندې عمل کې. صحیح نیت دوه، صبر درې، اخلاص څلور. دا څلور عملونه چې شرطونه چې راشي بیا عمل صالح ګرځي. شیخ الاسلام ابن تیمیه صاحب وایي عمل ال صالح کیږي چې هغې کې دوه شرطونه پیدا شي. کم او کیف او کم څه معنا؟ مقدار به د نبی په طریقه باندې ځان نه به پرې تعداد نه جوړی. او کیف او کیفیت به هم د نبی په طریقه باندې بدعات به پکې نه وي، نور څه به پکې نه وي، نو بیا به د عمل صالح ګرځي. علما یو څو شرطونه ذکر کوي چې د عمل کیفیت کې ضروری دي. یو شرط پکې دا دی چې ایمان به وي. ایمان چې نه عمل پیدا نه ورکوي. دویم شرط دا دی اخلاص به وي. عجب او ریا عمل الله نه قبلوي. دریم شرط صدق النیه، نیت به صحیح. نیت چې غلط وي بیا هم الله عمل نه قبلوي. او څلورم شرط اتباع السنه، د محمد رسول الله په طریقه به وي. که بدعت کې دم الله نه قبلوي. پنځم شرط الاحتساب، کوم عمل چې کې نو مقصد به د ثواب طلب کوي چې الله ما له اجر راکړي. دا مقصد به نه وي چې زه دا عمل کوم او خلک راته ښه سړی ووایي. او شپږم شرط دا دی احسان به وي، پوره توجه به وي. داسې مونځ به کوې لکه ته چې الله ته ګورې. که ته الله نه ویني نو الله خو تعیني کنه. حدیث د جبریل کې دي. اووم شرط دا دی ادب مع الله، احترام به د الله کې. سینه جومات ته راغلی و مونځ کې او د خرب شانالتې وې، شور کې او چغې وې، نه نه ادب به کې. او اتم شرط دا دی چې اکل الحلال، حلال به خورې. رمخور سړی چې دی کنه دغه عبادت الله نه قبلوي. او نهم شرط دا دی چې خوف و رقاء الله، د دې نه به یریږي چې زه به آخرت کې الله سره مخامخ کېږم. او لسم شرط دا دی کبیره ګناهونو نه به ځان ساتي. یولسم شرط تأثر من الله والرسول،
کم عمل چې کې نو تبر کې د الله رسول نه متاثر دی د پیر او مرشد او امام او مذهب نه بلې متاثر دی الله رسول نه به متاثر دی دولسم شرط دا دی د الله رسول سره د محبت دی دیارلسم دا دی الله ته به ځان سه لیله کې څوارلسم دا دی ادب او حقوق العباد د مخلوق حقونه به ورکې داسې نه چې د خلکو حقونه دې خوړلي اتمانانو مالونه خوري د غریبانانو یې خوري او جومات کې لانیغ نیغم کېږي چې الله زما مونږ عمل نیکي نه نه ته د مردار د ګیډې نه ورته به بیا به ستا عمل څه شي برادر شي او پنځلسم شرط او دا ډېر تریخ شرط دی چې هغې ته عقیدة الولا والبرا وایي د الله د دشمنانو نه به بېزارې او د دوستانو څخه غاړه ورکې د پنځلس شرطونه چې کوم عمل کې رال نو دې ته کیفیت د عمل صالح وایي الله دې رحم وکړي نو ډېر کم خلک وایي چې د پنځلس پکې راجمع شوي ډېر کم وایي ډېر کم وایي ما مخکې ویلي وو عمر صاحب ویلي وو وایي الرکاب کثیر والحجاج قليل خلق ډیر سي سوارو کې اجل ازي ډیر سوار دی رواني خواجين په کې ډیر کمی دا فينزل الشرطة بس الله خو نه کان خلق هم شته ایبه نه کان به وي الله دې موږ هم ډیر شرطونه والا جوړ کړي او ملګرو پر ډیر ګران دي زیره مؤمنانو لورکا او د عمل کوونکو د زیره ورکا رسول الله مبشر امنو چې دې د مبشر لهم او امنو عمل الصالحات د مبشر به اسبر دي ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار د مبشر به بیان دي او د تبا مقدره ده بان لهم او لهم کلام د تملیک او د استحقاق د پاره دي او اشاره دیتا دا چې دا مومنان الله د جنت مالکان ګرځي اے مومن الله به د جنت مالک وګرځي جنت جنتون جمع ده جنت اصل کې هغه ونې ته ویلې کیږي چې هغه ډېرې ګوڼې او ګوري ګوري او ډېرې زیاتې او ماده د جنت د دې خپل معنا د پټواله باغ ته جنت وای چې قسمه کې پټه کړی کنه دونه ګوري ماشوم چې د مور په ګیډه کې هغه ته جنین وای چې پردو کې راته وي زغره ته عربان جنه وای جنه او دا ته دی وای چې نه وای چې دا انسان بدن پټ کړی موفید کې ویلي کلا دا بو جنه للناس او لیونی تم مجنون وی ولی عقل پٹی بالکل دماغ اور خراب شوی تور شپیتم جن وی زک بالکل تور تمی فلما جن علیه اللیل رآ کوکبا معالم تنزیل کے فرائی بغوی وی ویو جنت دیو یو پیردوس دیو وې جنت هغه ته وای چې کجورې پکې او فردوس هغه ته وای چې انګور پکې ما فيه الکروم و ما فيه النخل خدا به د دې د کلی څه استلاوه نور عالی غالبا د سې دی چې باغ کې دوړې کجورې مې پکې او انګور مې د دې یو بل څه دښمنۍ نشته دی او به جنت جمع ویلې ځکه جنتونه ډیر دي یو حدیث کې راځي رب العالمین څلور جنتونه تیار کړی دي چې دو جنتونه د سرو زرو نه جوړ کړی دي او دو جنتونه د سپینو زرو نه جوړ کړی دي د سکور مزه کوي چې دو کو جنتونه د سرو زرو نه دي او دو جنتونه د سپینو زرو نه دي د دې ابن عباس رضی الله عنه روایت کې راغلی دي او خطیب شربینی لیکلی دي چې جنتونه ودی جنت الفردوس سورة الكهف يوصل وكدي جنت عدن نحل يودرشكي جنت النعيم واقع دولسكي
جنة المأوى سورة نجم لسكي دار السلام يونس بنجيش كي جنة الخل بنزل لسم دا قرآن كي عليين سورة متففين نلس كي مقام يمين مقعد صدق خدم صدق يا خدا دے چھے یو روایت کی ودی و دویم روایت کی چلی چلور تعارض نشتا دے چلورو کی دا دے چھے دو دا سرو دی و دو دا سپینو دی نور ودی او دویم قول چادا ویلے دے چھنا حقیقت کی جنتون چلور دی او دا نور چکم دی دای سپتون دی لکا فردوس بی و عدن بی و نعیم بی و خلد بی و مقوا بی او بل او بل بی جنت دے جنت یو صفتا تجري من تحت الانهار بيجي بلان دي داغي ننهرو نام سوپرا ببكي نيو ببكي انهار بي جمع راولا سورة محمد پینزل لس کے برایشی پین صدور قسم نهرو ندی دا پیو نهر دا شراب نهر دا گبن نهر او دا صفاو بو نهر او من تحت هامان من تحت اشجارها و مساکنها ده بوتو بنگلو لانده به سر روانی ده غبه ده و ببر روانی او حدیث که را غلی دی انحار الجنت فی غیر اخدودینا نهرون ده جنت ده زمک پا سر با بیگی کند ببکی نی فی غیر اخدود ده مانا نهر خوچورا کند کی کنه د جنت د نهرونو د ورځې زمکه باندې سر رواني دسي انهار الجنت په غیر حدود سیر روایت ده د مزو زیاده من تحت هاکی یوم انا ده لاندې د بنگلو دا غینا او دویمه معنا ده کې دام ده چې من تحت ها معنا من تحت امرهم د بر جنتانو په حکم باندې رواني که جنتی او توی دسی زنوزی با و که جهان او توی دیبل طرف تسا نوزی با دسی او سین روان ده جنتی با او توی سین دسی او کرده اشتا با دسی روان شد او توی با دسی او کرده من تحت ها که دامانه دویمه دا او دا نهرونه دا دا کمال سبب ده او با دنیا کې په یو څیر باندې دلې پېنو به چې په پیدا شو هغه د وګړو ډرمو الله وي صفا په بل رب العالمین در کې غبین باندې لمند که غبین باندې پیدا کاږي کې به مخالفو څه نه خري کړی وي چا کې ګلی کوزا چلیو او چا به کې یو شی چلیو چا به کې بل شو اصل مصطفی بالکل سوچ غبین وي لانجه به کې نه د دنیا شراب چې بری وڅکل د لیونی شان سرواله برواله بګرځیدلې جنت هغه کې دار چې نه به سردردې او نه به الټي او دنیا کې به وبم نه وې سمې کبه دې څکلې دې څه خوان به کو چې د وو ورځ ډوډۍ به لخلې درا وسته د خفقانا الله وې دې څه سوچو به به ماشا الله مرګرو جنت د مزې سه دې او په دوه شی نو خرڅېږي ایمان او عمل صالح ورپسې کلما رزقو منها من ثمرت الرزقا دا دریم نعمت دویم نعمت دا جنت دے یو خدا دے نیرون بھئی دویم دا دے توسیعہ بھئی کو مطعوماتو کے خوراکون بڑی ری منہا کے ضمیر جنت تراجے دے او یا من دا ابتدا دا پارا دے او دا جملہ مستانفہ دا زکا مخ کیوئے لے چھ دے لبا جنتو نئی او بے بدے جنتو نو کیو بھئی نسوال دادے چھے روڑائی بھئی کنے بھئی نو اللہ وی رزقونا بم خڑیری کل ما رزقو منہا من سمرتن رزقوی سی غد مجھولی راوڑا کنے چھے راوڑے چھے دیتا دیتا اشارہ دا پدے کے خپلہ بم سے نزید ہیں دا دنیا قیمتی اٹھل بھئی کنے دے ملکونو کے دیر قیمتی اٹھل چی نو آگے کہ بخپلہ روڑائی راخلی چھے سونا قیمتی کی گی خپلہ روڑائی براخلی سر تاسی گوری دی سیوانو چی در دیری قیمتی روڑای گانی نو آل در تیبل باندی خی او ورزی او دسی تی تاویگی لکا خورتا چی سڑی تاویگی ویا کلون کما تاکلون آم
تاله نه راوړي ورشلته د تاو شو وګرځه وې خو نه په ولاړې وخري راوتلې نه ګډې نیولې وې پړدې سي شو بلګ وته کې نه استلې وې کنه سعودي کې عمر ګری راغلی دعوت دی وسلاړو ډېر قیمتي وټرو تقریبا یو کس د خوراک بس و ریاله غستل هغه کې د سیو چې څه شی خوري بس هغه به سي چې دیو تب کې نه وځي دا خله او دا خوشي دی ډوډۍ امرګر رواس مته به ډېر کامل دی مای کامل نه دی ولې وایې چې څه شی کم دی مې ته سی وګورې دې کې څه شی کم دی ویره دې کې وبشتا هر قسم مشروبات شتا وخت شتار شي مانی کامل نه دی کامل جنت ته چلته وي کله ما روزي کو بل به نه راوړي او ته خو څه لاړې ولته را چې جامې په ځان لګاند کيو لا سندل وې سي سي اورې وړې دا واحد ته خوراک سي دي چې دا جنت دی دنیا کې که بل راوړي نو د شي له راوړي چې خوراک نه او کته څه خپل زين دا بل نقصاني معذور هم سینه شي دی بل په سینه شي دی دا جنت ته چې کله ما روزي کو راوړې کیږي به ورا نن مجهولی سیږي دي قران دې ټکو ته ګوري چې ناشنا ټکی الله ویل دي والله چې زمنګ د الله سره دې الفاظو د سیت ناشنا ناشنا ذخیری دي چې انسان وته حیران شي خان کله ما روزي کو کله چې راوړې شي دی تا من ثمرتين من د استغراق د عموم د پاره دي هر قسم میوه من کس شرازی استغراق العموم راوڑے کی گی با محلک بنی هر قسم بئی او بس علماء ہوئی چی دا من کی تبعیزی مانا دا تولی خو جنتی نشی خوڑے اونا دا خوراک جنتی دون شوقی دسی بازی بولا راوڑے شی او رزقو پا مانا دا اوع دوسا او ترکیبی دی حاس دا رزقان چی دے دا مفول لهو دے خواه کل ما رزقو کل چه ورکڑی شی دیتا دا دین سمیوی رزقن دا پارا دا سشی دا خوراکا نو دا چه ولو ورکڑی شی خو رزق ویزه که بولو ورکڑی شی کنا دا جنتی چی وینی دا بسم خوشحال شی خواه نوائی با قالو هادا لدی رزقنا من قبلهم آیت کی او معنی کوم یو معنی قالو دا جنتین بخپل منز کی وی هذا الذي دا رزق دے رزقنا چې موږ لرا کړی شوی من قبل د دین مخ کی په دنیا کی دنیا کې د الله رزق خوړو د تم د الله رزق خوړو دویمه معنی هذا الذي دا رزق دے رزقنا چرا کړې شوی او موږ له دې په مثل من قبل او مخکې په دنیا کې و اوتو به متشابهه راولې بشي دې ته د رزق چې رنگ به یو شان یو خوان به ځي جدای او دې کې فائدہ دا ده ښه کله اشنا خوراک ولا راوړي به به دې په چل نه پويږي چې اوس څه وکړه ناشنا سړی له کېلې ورک چې سړی لیدلې نه دی وځي چې ته پیسې او ټماټر به ولا راځي ته ستړک په کار د چې پوي خور نه نه دا چې شنای به په پويږي دویما معنا حاصل الذي رزقنا دا غ رزق دی چې موږ سه وعده شو په دنیا کې چې الله به جنت کې د سه رزقونه درکړي دا معنا قرطبي دی کړي دا حاصل الذي وعدنا به في الدنيا سلورم معنا هذا الذي رزقنا هذا جزاء العمل الذي وفقنا من قبل في الدنيا دا هغه عملونو جزاء ده چې الله یې موږ له دنیا کې د غره کړې او د توفیق را کړې او دا معنی علما کوي ورته ظاهره معنا آیات کې دا ده دی به وي الله دا ریس خو موږ له مخکې را کړې شو یو کنه سارم دسیو بیگامو یلم دا خو جنت ته یو قسم خورا خو سړی زړه وای الله به وای رنگ ته مګور ته و څکه چې شی څنګه دی و او تو به متشابه رنگ به یو یو خون به زی جدا او دا دنیا دا چې یو رنگ خورا کې نه یو رنگ خون دی الله په یو رنگ کې مختلف قسم خوندونه پیدا کوي لکه مالټي رنگ دی
الله په دې یو مالټه کې شل پنځه قسمه خوند پیدا کوي و اوتو به متشابهه. دې جمله کې یو څو معنی دي و اوتو به اول خو ارتکی او پیژنې چې دا څه قصه ده. دا اوتو چې دی مجهول صیغه ده راوړی به شي دی ته بهی ضمیر دغه رزق ته راجع دی دغه رزق به ورته راوړی شي متشابهن چې رنګ به یو شانی او خوند به جدایی دا منه مجاهد کړی ده متشابهن فی اللون مختلف فی الطعم خوند به جدایی او رنګ به سی یو شانی. دویمه معنا متشابهن یشبه ثمار الدنیا فی الخلقه د دنیا د میوو شان پیدایش کې بچی یو شانی خو به خوند بل شانی دا معنا خطا ده کړی ده. دریمه یو معنا چا کړی ده هغه دا دی چې ورکولی به شي دی له متشابهن داسې میوې چې دا به برابر او یو شان یې د دوی د دنیا د عمل سره دنیا کې چې نیک عمل کړی دی که نه نو رب العالمین به ورته هغسې میوې به ورکړي. بهي ضمیر دی رزق ته راجع دی یا دغه ثمرې ته راجع دی په تاویل د طعام سره. ولهم فیها ازواج مطهره دا دریم نعمت دی د اصحاب الجنه دپاره. لهم خبر مقدم دی ازواج مبتدا مؤخره ده او دا فیها هم څه متعلق دی او لهم دلالت کوي په دې باندې. ګوره لهم خبرې مخکې کړی دی چې دا نعمت ګوره خاص دی جنتیانو له دی چاله نه دی جهنمیانو له نه دی. او لفظ د فیها دلالت کوي په همیشوالي باندې همیشه به یې دی کې ازواج د زوج جمع ده نر او ښځې دواړو ته ویل کېږي. ازواج عام دی بیبیانو ته شامل دی د دنیا بیبیانو ته مزواج وایي او د جنت هغې ته مزواج وایي. سوره دخان واقعه صافات تور کې به راشي چې د دنیا او د آخرت ښځو دواړو ته ازواج ویلی کېږي. قرآن کریم کې به څوار بسمانی د ازواج راغلی دي او یو تیاسل د ماده ذکر شوې ده. یو عالم دی د هغه نوم دی ابوالفضائل المعینی هغه لیکلی دي وایي لفظ د زوج قرآن کې وایي په څوارلسو طریقو مستعملیږي بصائر ذوی التمیز کې پیروز آبادی ته نقل کړی دی. اصناف الموجودات ته وایي موجود جوړی که جماداتی او که غیر جماداتی. سوره یاسین شپک دیرش کې هغه حیوانات چې هغه خوړلی کېږي هغې ته هم سوج وایي. انعام یو سل درې څلوېښت کې ثمانیت ازواج اجناس الحیوانات ته ویل کېږي. سوره هود څلوېښتم کې نوح علیه السلام ته الله ویلي وو سواره کړم کې من کل زوجین اثنین او کل ما له زوج من المخلوقات هر مخلوق چې داغه جوړی کنه هغه ته څه نوم وایي زوج وایي. زاریات یو کم پنځوس کې انواع الاشجار والنبات ونې او بوټي د دې اقسام دې ته زوج قرآن سوره قاف کې ویلې دی زوج بهیج شپږم آیات کې. البنین والبنات الکان او جنای کوي چې جوړی جوړی وشي کنه د غبرګوني چې وشي دې ته زوج ویل شوی دی. شورا پنځوس آیات کې یو زوج هم زکران هم وایي ناسا. المنکوحات المحللات هغه ښځې چې هغه په نکاح سړی اغوستي او حلال یې نحل دواویا نیسا شلم آیات کې. المحلل بحق المطلقات اگر طلاق شوی خزا چې بل خامنو سنیکاو کې او بل حلال کې
په اصول د هغې باندې هغې ته هم قرآن زوج ویلی دی. سوره بقره 230 کې حتی تنکح زوجا غیره. المخلفات فی عدة الوفات، کما ښځه چې خاوند دې مړي هغې ته هم الله زوج ویلی دی. د جنت حورو ته هم زوجات ویل کېږي. تور شلم کې به راشي، دخان 450 کې به راشي. میوه او ثمراتو ته هم زوج ویل شوی دی. سوره رحمان 250 کې من کل فاکهة زوجان. اقتران الروح بالجسد، روح او بدن چې د یو بل سره یوځای شي. قرآن دې ته هم زوج ویلی دی. سوره تکویر 1 کې وإذا النفوس زوجت، بدنونه او روحونه به یوځای شي. زمونږ استاد مشر نیا ته الله زوج ویلی دی، حوا به یې ته. سوره نساء کې وخلق منها زوجها، هلته زوجها نه حوا به یې مراد ده. الله د ادم نه پیدا کړې ده، حدیث کې راځي انشاءالله. سوره نساء کې ویم به ادم علیه السلام کتل چې الله دا څه زیاته را کوشوه. الله څوک انسان به نه وي. الله ورته وویل ته وګوره دې چپ طرف ته، چې وی کتل بس جینه یې ولاړه وه، حوا به یې ولاړه وه. دې زړه کې ورته ویل چې میلان پیدا شو حوا ده کنه. څوارلسم مخدرات و حجر نبوات، اغا جنکی اغا سنانا چه ده محمد رسول الله په نکاح کې وی هغې ته څه نوم وی؟ ازواج وی. یا ایوه نبی قل لی ازواجک، سوره احزاب 23:53 دا معنی د زوج دی. دلته د زوج نه مراد کومې زوج مراد دي؟ د جنت حورې ته مرادې دي. لفظ د زوج چې دی که نه، دا عام هغه ځای کې مستعملېږي چې کوم ځای کې عقیده او محبت او ایمان وي د یو بل سره، هغې ته به زوج وایي چې دواړه مؤمنان وي. لکه سوره احزاب 53:50 تحریم 1:3 دې آیاتونو کې دي. کوم ځای کې چې د عقیدې موافقت نه وي هلته الله به زوج نه وایي. ها سوره تحریم کې الله وایي امرأة نوح و امرأة لوط، هلته امرأة ویلې ده. ولې امرأة ویلې ده؟ عقیده کې سره نه وي برابر. دلته بعضې خلک سوال کوي چې د ابراهیم علیه السلام او د زکریا علیه السلام او د عمران علیه السلام بیبیانو باره کې الله لفظ د امرأتون ویلي دي. سوره هود علی عمران کې دي. جواب به وکړي دغه ځایونه د توالد دي، د ماشوم د پیدا کېدو، او د توالد په ځای کې امرأتون او بعلول لفظ چې دی دا ډېر مناسب دی. نو هلته ځکه دغې وجې نه وایي. او یا دا قاعده کلیه نه ده، اکثریه ده. مطهره مبالغی صیغه ده او دا صفت د ازواجو دی. او دا مطهره لغت کې ډېرې پاکې ته وایي، ښه ډېرې پاکې ته باب تفعیل دی که نه، او دلالت کوي په مبالغې باندې ډېر پوره پاک دي. ښه او بیا ماشاءالله مفسرین بیا د دې ناشنا تعبیرونه کوي. ښه پاکې وایي څنګه؟ مجاهد وایي لا یبلنا ولا یتخوتنا ولا یلدنا ولا یحزنا ولا یمنینا ولا یبسقنا ولا یبخزنا. واړه به ول، لوی به ول، دا به نه وي، اولاد به نه وي، محواري به نه وي، خروج النطفه به نه وي، توکاڼې به نه توکي، بغض او حسد به نه کوي. نو ښځه کې دغه کمال دی، دا جنت ښځو کې دی. دویمه معنا مطهرة فی الخلق، پیدایش کې به الله پاکي پیدا کړي. ښه عبدالله ابن عباس وایي نقیه عن القصاء والعصام، پاکي به د هر قسم ګندګۍ او د بیمارۍ نه، نه به بیمارۍ نه راځي او نه به ګندګۍ نه. امام الوسی لیکلي دي مطهرة معنا دا ده نزههن الله عن كل ما يشينهن، هر هغه شی چې هغه په ښځه کې عیب دی الله به د ټولو نه پاکي کړي. ښه
تاسی در الله دی عبارت تا گوره ای مطحرا اسم کل سیغه لکنه اسم کل لکنه او باب تفعیل دی برا نا اسم فعیل دی چوک دی طحرتون رازی طحره مطلق پاک خزی تاوی او مطحرا دی تاوی چه دیر پاک شوی دی او مطحرا اسم مفعول دی سمانا اللہ پاکی کری دی نوچه رب العالمین پاکی کی نواقی که ببیسی لنقص زیفاتی نی زجاج وی دا مطحرا چه دی وی ابلغ من الطحرا در طحرا دن معنا که دیر مبالغ دب کی زکر تکسیر دیب کی الوسی وی مطحرا دا دی معنا دا دا لیس سو اللہ تعالی بلچا با نی پاکی کری کلا خزا دسی چه اغا پنورو چیزونو چو سرخینو کریمونو پودرو او دی بانی زانونو پایی کی نداما متحرتون اللہ با دخسی پاکی پیدا کری بازی وی بوٹی پالر دیو کسی شیو دیو یا مردارا وی اغیل سی زان پاکی پلانی واد دیو یا تیبی ننا دو بوٹی پالرو قسن دا متحر لوسی وی اللہ با پاکی کری بلچو بکی نئی بازی مپسرین داما نکی متحر بیمارینی بم پی نرازی متحرتون من الزکام زکام بیمنی بازی خزا غکالو سر داغیس پیمو کی زکامی توی زکام دبتر دیخا نا متحر دا بزی پاکی بای دو زکام نا تو کانی و خلاس کی دا بنا غرزی پاکی بای بلکل